سلامونو ملګرو کې سر رضا رضا یما او دا وخت د هریپور کې را روان یما د هریپور سحر وخت دی وای ز چې سحر د هو په پاسه ما د کلی من سره د زم تا یاد و ما را روان یو چې په کم کار باندې راغلی او بس هغه کمپلیټ شو له هر سره نو اوس دا دی روان یو نن ورځ چې دی نو په چکر باندې روان یو ډیمونه خو به تاسو ډیر لیدلی خو یو داسې ډیم ته مو بوزو چې هغه دلته په هریپور کې دی او خانپور ډیم ورته وایي ملګرو دا دی را روان یو په روډ باندې او سحر وختي دی نو سحر وختي خو داسې وختي نه دی خو تقریبا 9-10 بجې دی او دا دی د چې د پاره رالو دی هوټل ته مسلم ډرایور هوټل دی دانیال پکې ناستې دانیال مونږ ته انتظار کی دانیال انتظار دی وکړو چې ترې زړه کیږي کنه السلام علیکم کیسے ہو بھائی آپ ادھر کے ہو آپ اس گاؤں کا نام کیا ہے شادی شادی تو بڑا عجیب نام ہے یار ہم پر چائے پیو گے یا نہیں کیوں نہیں پلائیں گے ہم تو مہمان ہیں پشاور سے آئے ہیں ناشتہ بھی کروائیں گے بس ٹھیک ہے تھینک یو سو مچ یار کیسے ہو لے کا ٹھیک ہو السلام علیکم چاچا یہ ہنپور ڈیم کو جانا ہے ہاں گاڑی چاہیے آؤ کرا ٹھیک ہے तुम कितने पैसे में जाओगे आना है जाना है सिर्फ हमें छोड़ के आना है 1500 मड़ा चाचा ये तुम क्या कर रहे हो मड़ा हम तो बस हम मेहमान है पेशावर से गुजारा कर लो ना ملګرو دا ټایم را انټر شو خانپور ډیم ته دا خانپور ډیم دی تاسو یې لیدې شئ او دا ټول ویلاګ بزو تاسو سره شریکوم ما سره ملګری هم دی نورو او مونږه د پېښور نه راغلی په سکار باندې نو بیا اوس دا د خانپور ډیم ته رالو او دلته خانپور ډیم کې چې کومې چکرې وخونو دا به تاسو سره په ویډیو کې شریکو ملګرو دغه خانپور ډیم دی تاسو دا کتلی شئ دا پکې اسونه ولاړ دي په دې باندې خلک پکې چکرې وخي او دغه پکې اوخ ولاړ دی په دې اوخ باندې خلک چکرې وخي د یو زینا د بل زینا وته خلک چکر ول راځي او دا تاسو لیدې شئ دا پکې ټانګه ولاړه ده ټانګه अरे कहीं इधर आओ तुम इधर आओ जरा ये वीडियो बनवानी ठीक है ये घोड़े का कितने पैसे लेते हैं 200 रुपए ग्राउंड नमड़ा सिर्फ तस्वीर के या चक्कर के चक्कर का 200 और ये ऊंट के कितने लेते हैं ऊंट का चक्कर का 500 नमड़ा ये क्यों इतने ज्यादा होते यार महंगाई का दौर है अभी हाँ अड्डा चिदे दर इस्लामाबाद ना 1500 किलोमीटर आप फासिला के रेदा खानपुर डैम دا پکې ملګرو خانجی مرینا ایڈوینچر کلب دی د دې ځای نه چې کومې دا کشتی په دې خانپور ډیم کې ځي نو هغه دلته به ټیکټ راخلي او په دې خانپور ډیم کې به پکې چکر وهي او د سینه پورې مې یاري شوا اوس به کشتی ورلا د زرو جوړوم یا په سمندر جانا لاوکلما یا په کنار را سرزی ډاډرا کوینا